بسم الله الرحمن الرحیم. مونږ باندې په دې لیکچر کې د یونټ 3 اخیری ایکسرسایز کو 3.6 نه کې موږ سره دوه کوېسچن نمبر 1 او 2 صحیح ده. دا چې کوم دي سمپلیفای کول دي with the help of logarithm. صحیح شو. کوېسچن لیکو بیا سولوشن طرف ته راځو. کوېسچن نمبر 1 کې پارت 1 سره 3.81 ملټیپلای 43.4 ٹھیک شو. دا سمپلیفای کول دی with the help of logarithm. نو ما د دې logarithm واغشتې دو both side د دې می logarithm واغشتې دو ملټیپلای 43.4 دا به موږ سره شي log of 3.81 plus log of 43.4 چونکه دلته ملټیپلیکیشن دی صحیح ده. نو دا چې لوګریتم دې سره دغه شي ولګي دوانو سره ځان نو دا به موږ سره پلس شي. صحیح ده. فارمولا log mn equal to log m plus log n هغه فارمولا ده. نو دا موږ سره داسې راغی. صحیح شو. اوس د دې دوه طریقې دي، دوه میتھډ دي. یو خو دا log 3.81 او 43.4 سمپلی بغیر چې کلکولیټر اویلیبل نی مینولی معلومون دي د کریکټریسټک او منټي څپه ترو چې هغه ټیبل پکې یوز کیږي. صحیح شو. په هغه طریقه هم دا سولو کیږي. بله خبره دا ده چې مونږه ډایرکټ دا سولو کو د کلکولیټر په ترو باندې. صحیح ده. دا به مونږه سره کلکولیټر شو. صحیح شو. دا به مونږه والو log 3.81 صحیح شو. دې موږ سره څه ویلیو رااله؟ دې موږ سره ویلیو رااله 0.5809 پلس د دې بل به وګورو چې دې نه څه راځي log of 43.4 صحیح شو. د دې نه موږ سره رااله ویلیو 1.6374 ٹھیک شو. دا به سمپل 8 کو مونږه دا به موږ سره شي 0.5809 plus 1.6374 دې نه موږ سره راغی 2.2183 دا موږ سره راغی log 3.81 multiply 43.4 equal to 2.2183 ٹھیک شو. دا موږ سره log د دې ویلیو دا رااله. اوس په دا log موږ اخوا واړو. ٹھیک شو. دا به انټي log شي یا انټي log بوت سایډ ته والو دا به کټ شي ته به انټي log ولګي. صحیح ده. نو دا چې دې سره به انټي log ولګي بوت سایډ ته. ٹھیک شو. دا به شي انټي log او دا log په خپل ځای لګو log 3.81 multiply 43.4 او دا به دې خوا به هم انټي log ولګي. ټیک شو. دا به موږ سره شي انټي log 2.2183 دا انټي log دا به ختم شي. دا به موږ سره راشي 3.81 multiply 43.4 دا خو موږ معلومو او د دې انڅې 2.2183 به سمپل انټي log واخلو په کلکولیټر ویلیو به موږ سره راوځي. صحیح شو. دې به موږ انټي log موږ اوس واخلو. موږ سره په موبایل په کلکولیټر کې دی کې دا انټي log نشته. نو د دې دا انټي log چې دی دا به موږ
په دغه معلوم کو دا ګراف په ترو باندې صحیح شو. ها مونږ سره دې کې چې کوم دی دا 2 چې دی دا اوس مونږ سره کریسټریسټک دی ټیک شو او منټیسا چې دا مونږ سره څه برابر ده هغه دا 0.2183 دا شو. اوس په مونږه ټیبل کولو ګورې انټي لاګ والا انټي لاګ ټیبل کې به مونږ وګورو انټي لاګ ټیبل کې مونږ 0.21 وګورو صحیح ده دا به شي مونږ سره 0.21 دا دی صحیح شو. بیا به 0.21 دی بیا به 8 کالم ګورو 8 کالم دا 0.21 شو 8 کالم دا شو دې ته به لاندې مخامخ راشو 0.21 ته صحیح نه نو دا ویلیو ده 1652 ویلیو ده. او اوس په مین ډیفرنس مونږ ګورو دلته کې لاست څلورم نمبر ډیجټ 3 دی نو په مین ډیفرنس کې به 3 وګورو کالم او لاندې به راشو نو 1 دی صحیح ده. دا 1 چې دی دا به مونږ د 1652 سره ایډ کو صحیح شو. مونږ سره به نمبر سره راشي 1652 او مین ډیفرنس 3 کې چې کومه ویلیو هغه 1 ده دې نه به راشي 1653 دا اوس مونږ سره هغه ویلیو راله خو اوس په دې کې مونږ ډیجټ پوینټ لګو نو تاسو وګورئ دلته کې د منټیس دا کریسټریسټک دی او دا منټیس سره ټیک شو دې کې دا کریسټریسټک چې دی دا 2 دی صحیح ده نو 2 دی نو مطلب په دې نمبر کې چې دی نو نمبر اف ډیجټس د ډیسیمل پوینټ نه لیفت سایډ دا نمبر اف ډیجټس 3 دی صحیح ده چې دا چې 2 in 1 به ورسره ایډ کې 3 به شي نو مطلب چې موږ سره ډیسیمل پوینټ دې ځای کې دی صحیح ده 3 نه پس دی. اوس تاسو وګورئ د دې نمبر کریسټریسټک په سی د ډیسیمل پوینټ نه لیفت سایډ ته انسي شمال کنه 1 2 3 3 دی نو 3 minus 1 نه به 2 راځي کنه د کریسټریسټک دی صحیح شو. نو موږ سره مطلب دا انټي لاګ 2.213 چې دی دا څه برابر دی 165.3 نو موږ سره دا 3.81 multiply 43.4 دا څه برابر د انټي لاګ 2.2183 او equal to دا څه برابر راغی 165.3 نو مطلب چې د دې نه موږ سره دا ویلیو راځي صحیح ده. دا اوس موږ په کیلکولیټر چک کوو چې آیا دا ویلیو موږ ټیک راکړي دا که نه ده دا به موږ ملټیپلای کوو ښه 3.81 ملټیپلای 43.4 انسر راله وګوره 165 ویلیو دا او دلته څه دي 165 موږ انسر چې دی کریکټ دی. ښه دغه شان دی کې دا نورې کوېسچن هم دي په دې طریقه باندې کېږي ټیک شو. داسې دام ده د لاګریتم په طریقه باندې کېږي دا به چې کوم دی نو سټوډنټس ته پرېږدو په هوم ورک کې صحیح شو.